Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. The class first year biology da by the topic the hepatitis C. دې د موږ په شارټکټ کې وایو HCV. هپټایټس سی چې دی دې د موږ د کاله یرقان درجه سوم ته وایو. مطلب دا دی چې دا دریم قسم څېړی دی او دا چې دی په ایډز په کاس کولو کې چې دی د ټولو نه غټ وجه چې دی هغه هپټایټس سی وایرس دی. نو دې باره کې موږ دا وایو چې اولنۍ خبره ده چې هاو اټ سپریډ. هپټایټس سی چې دی دا څنګه خورېږي نو by direct contact with infected person's blood. یو سړی دی هغه ته هپټایټس سی دی او د هغه سره ستا کانټیکټ راغی خو کانټیکټ ستا د هغه سره رانغی خو د هغه د جسم نه په سږي کې وینه راوتې ده ستا د هغه وینې سره ستا کانټیکټ راغی. کانټیکټ څنګه راغی؟ فرض کې یو نیډل دی هغه نیډل باندې ډاکټر ته د انجکشن وهو د ډاکټر خیال ونه کړو هغه انجکشن یې راواخیستو ته بیمار یې او تا ته بستن وواله د هغه د بدن د وینې یوه قطرې سره دغه نیډل چې کله ولګي او دا ستا په رګ کې یا په مسلز کې چې دی ننباسي نو بیا به څه چلو شو د هغه وینه راغله تا ته. نو په دې طریقه باندې دا ایچ سی وي چې دی د انفیکټډ پرسن نه یعنې چې چا ته یي نو صحتمند سړي ته چې دی دا پاس کېږي. کرونیک لیور ډسارډر او زموږ لیور چې دی دا مکمل خرابې زه وایم چې کینسر ورته لګوي. اوس دا لیور ولې اټیک لیور باندې ولې اټیک کوي؟ هپټایټس اے بي سی دا به لیور باندې ولې اټیک کوي وجه سره. نو وجه دا ده چې په ډېر شي خو ډېر شی وجه کېدی شي خو یوه وجه دا ده چې د لیور کوم سرفیس چې دی چې کومه سطحه ده په دې باندې داسې سم مالیکیولز دي او دغه شان د وایرس چې کوم یو دی د دې وایرس دا کوم سرفیس او د لیور دا کوم سرفیس چې دی په دې باندې داسې مالیکیولز دي چې دا د یو بل سره میچینګ خوري نو دا ځکه په دې لیور باندې چې دی اټیک کوي. بل د لیور فنکشن د نور ارګن د هر ارګن چې دی د هغې کروړو قیمت دی د هغې په خپل ځای باندې چې دی خپل فنکشن دی او هغه انتهایي اهم دی. خو د لیور فنکشن ځکه اهم دی چې لیور چې دی سهار پورې دا بلډ فلټر کوي کیمیکل چې دی فلټر کوي ستا د جسم نه کوم ټاکسیک کوم څیزونه چې په کیمیکلز وغیرې کېږي هغه ته لر کوي. د لیور فنکشن موږ وایو چې دا ځکه اهم دی. لیور ټرانسپلانټ مطلب دا چې کله ته هپټایټس سی وایرس په تا باندې اټیک وکړو ستا لیور چې دی خراب شو نو ته به دا لیور چې بیا به دې ټرانسپلانټ کوي. ته به د بل کس لیور چې دی د بل کس وینه چې ده نو هغه به تو ځان ته چې دی هغه ټرانسپلانټ کوي ستا په جسم کې چې ډاکټران چې دی هغه فټ کوي ځکه چې دا ګلوکوز ګلایکوجن ته چې دی بدلې فلټریشن کوي د دې ډېر اهم کارونه کوي. بل دا اوس پاس کېږي څنګه؟ پاس کېږي داسې چې ډرګ نیډل مطلب دا دی چې یو سړی دی هغه چرس پوډر وغیره دا څیزونه ځان ته کوي چټې میټې کوي او نیډل کومې ستنې چې دي هغه ځان ته وهي او دته ایډز ولګېدو دغه چې دی تا استعمال کړه یا د هغه سره خوا کې ګاونډي کس استعمال کړه او یا چې دی ما تاسو ته ووایي چې یو سړی دی هغه د ایډز دی نو هغه نیډل راواخیستی شو په غلطۍ باندې چې دی تا ته ستن ووالی شو په هغې باندې نو په دې طریقه باندې چې دی دا خپل اثرات پرېږدي پاس کېږي. ګیټینګ ا ټټو موږ دې ته وایو اکثر تاسو انګریزان لیدلي هغه به د خپل جسم باندې نقشې جوړې کړي د کارټونانو د هغه ته موږ ټټ وایو. نو په دغه طریقه باندې هم دا چې دی کاس کېدی شي ځکه چې هغه د دې سرمنې سره داسې کلک لګوي په دې کوم څیز باندې چې دا ټټ وباسي نو هغه د سرمنې سره داسې چې دی کلک لګوي نو که هغه د ایډز یو دغه څیز راولي بل کس له دغه ټټ وباسي نو ایډز چې دی هپټایټس سی چې ورته موږ وایو هپټایټس سی کوم وایرس چې دی ایچ سی وي دا چې دی ټرانسفر کېدی شي. بل زموږ سره باډي فیرسنګ دې ته وایي چې په دې څیزو باندې اکثر چې دی سړی غوږ سوری کوي ډېر خلک دا شونډې چې دی دا هم سوری کوي نو داسې انسټرومنټ استعمالیږي چې هغې ته موږ چې دی باډي فیرسنګ ورته ویلی کېږي دغه انسټرومنټ راوالي د کس ته پس که ایډز وي او دا څیز راوالي او بل کس له غوږ سوری کړي دا اکثر دا ښځې د غوږونو چې دی سوری کوي نو هغه د ایچ سی وي کوم وایرس چې دی نو دا ورته ځي. بلډ ټرانسفیوژن یو صحتمند سړی دی او بل چې ناجوړه دی صحتمند سړی ناجوړ ته چې دی بلډ چې دی هغه ولې ورکوي. اوس په دې کې د ایډز علامات دي خو لا ښکاره شوي نه دي ځکه چې دا کلونه دي نو په دې طریقه باندې هم د ایچ سی وي وایرس چې دی نو دا زموږ سره پاس کېږي. ټرانسمیشن فرام نیو برن مطلب دا دی اوس مور دی مور ته چې دی دا علامات پکې شته د ایډز د وایرس پکې موجود دی چې کوم ماشوم پیدا کېږي نو هغې ته چې دا هم ټرانسفر کېدی شي. تھریټ in kidney transplant process په kidney transplantation process کې دا چې دی یو غټ تھریټ دی ځکه چې دا وایرس چې دی نو دا بل سړي ته چې دی پاس کېدی شي. بل ریزر یو سړی دی هغه جامد کوي دلته چې دی ایچ سی وي وایرس د بدن کې موجود دی هپټایټس سی وایرس او د ریزر باندې جامد وکړو په صحتمند سړی راغی هغه به چې دی هم جامد وکړو نو چې چلو شو
د چې کوم سیلز دي د سرمنې دا نو دا بل کس ته چې دی پاس کېږي. ټوث برشز چې کوم انفیکټډ سړی هغه ته چې دی دا مرضي نو د هغه ټوث برش چې دا مونږ استعمالوي. د دې دوه شیانو شیرینګ چې دی نه هغه کوو. پریونشن د دې موږ ځان څنګه بچو څنګه کلیننس صفایي ضروري ده. اوایډ کراوډډ ایریا چې په یو کمره کې موږ ډېر زیات ګڼ کسان چې دی موږ نه پاتې کېږو ځکه چې د دې سره د ټي بي خورېدو هم خطره ده. ایچ سی وي وایرس خورېدو چې دی نه هغه سره هم خطره ده. کراوډډ ځکه ویلې چې بیا که فرض که دا پاس کېږي دوی یو بل سره څیزونه چې دی هغه شیر کوي نو بیا به ډېرو کسانو چې دی نه هغه انفیکټ کوي. ټیک ایکسټرا کیر او چې دی احتیاط په دې کې ډېر زیات ضروري دی خو احتیاط داسې دی چې هغه ډېر زیات احتیاط. یوز انټیسیپټیک ان ټایلټ او ټایلټ همیشه صفا ساتل. ځکه ټایلټ چې دی د وایرس جړه ده نو ټایلټ همیشه صفا ساتل. پکې چې کوم څیزونه نو په هغې باندې سپرې وغیره کول او په هغې باندې چې دی د نیل په شان هغه نیله رنګ چې دی استعمالېږي د دې لپاره چې دی خپل فلویډ نو په هغې باندې چې دغه به واچوي څه ایسډ شانتي چې په ټایلټ کموډ باندې واچوي او لږ څه به واچوي نو ټول وایرس چې دی ځان سره وړي. انکیوبیشن پیریډ د دې څومره دی مطلب دا دی چې دی ولګېدو او هیپاټایټس اے یا بي یا سی کوم وایرس چې دی سړي نه بل سړي ته لاړو نو باقي به څو ورځې بعد چې دی خپل علامات ښکاره کوي. هیپاټایټس اے چې دی هغه د 2 نه ول د شپږو پورې هفتې په دې کې لګي. هیپاټایټس بي چې دی 4 نه والا په دې 20 پورې هفتې لګي او هیپاټایټس سی چې دی هغه د 2 نه والا 26 پورې هفتې چې دی هغه لګي. ان شاء الله بل ټاپک کې به دا وایم چې هیپاټایټس اے بي او سی د دې کوم ټریټمنټ دی هغه کومه طریقه ده او ان شاء الله تاسو ته بل لیکچر کې وګورئ. ثانک یو ډیر مچ.